کابل نیوز ډیرو قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیک هیله. په ټاکنو د څار بنسټونه د ټاکنیزو شکایتونو د کره څېړنو غوښتنه کوي. د ټاکنو د بهیر د پیاوړتیا لپاره د افغانستان د مدني ټولنو شبکه یا اکسین په داسې حال کې چې تېرې ټاکنې بریالۍ بولي، خو دغه ټاکنې له درغلیو او سرغړونو څخه ډکې بولي. دوی وایي په تېرو ټاکنو کې د زورواکو شتون او په زور صندوقونو ډکول دا ډول سرغړونې هم په دغو ټاکنو کې ترسره شوي دي. خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې دوی چارې د قانون مطابق دي او تر دې مهاله یې شاوخوا 2000 محلونو رایې بیا شمېرلې او یا یې هم د بیا شمېرلو پروسه پیل کړی ده. په هر حال په تېرو ټاکنو کې د درغلیو کچه څومره وله، تر دې بریده پورې څومره شکایتونو ته رسیدنه شوې ده، څومره مهم دي چې دغه شکایتونه وڅېړل شي او په پایلو باندې بې اغېزه څه یي. دا او نورې پوښتنې په ننني بحث کې د اکسین ټولنې د رسنیو د برخې له مشر ښاغلي ډاکټر حبیب رحمان ننګ صاحب سره څېړمه. ننګ صاحب، ډېر ښه راغلاست درته وایم. پوښتنه مې دا ده چې په تېرو ټاکنو کې د درغلیو کچه څومره ولی، دې تر څنګ چې ډېرې بریالۍ ټاکنې وې لکه څنګه چې تاسو نن ورته اشاره وکړه. ژوندي اوسئ. زه هم تاسو ته او د کابل نیوز تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. شپاړسم د حمل د افغانستان د پاره یو تاریخي ورځ وه. واقعا چې سره د ډېرو ګواښونو باران اورېده، د افغانستان ملت جهانیانو ته او د افغانستان خلکو ته وښودله چې واقعا دوی جنګ نه خوښوي او دوی ولسواکي خوښوي او دوی هغه څه کوي چې د افغانستان د راتلونکي دپاره مؤثر وي. دغه تاریخي ورځ د افغانستان د ملت لپاره واقعا یو نه هېرېدونکې ورځ ده او زه د افغانستان د حکومت نه غواړم چې دا د افغانستان په تاریخ کې درج کړي. د افغانستان ملت راځم دې خبرې ته چې دوه برخې لري. یو برخه دا ده چې ملت راغی صندوقونو ته، رایې ورکړلې، رایې خپل استعمال کړې. اوس دومه برخه دا ده چې هغه ارګانونه چې د شفافیت دپاره، هغه ارګانونه چې ملت پرې باندې باور کړی ده او د ملت پر وړاندې لوړه کړې ده، ژمنه یې کړې ده چې موږ به ټاکنې شفافې، آزادې، مستقیم ترسره کړو. اوس نوبت رسېدلی ده د دغه ارګانونو. یعنی تاسو د ټاکنو په بهیر کې دې تر څنګ چې ډېرې بریالۍ بولی درغلیو کچه څومره؟ راځم همدې خبرې ته چې ګورئ، ټاکنو کې د افغانستان په ټاکنو کې دې کې شک نشته چې درغلۍ په پوره پیمانه سره شوي دي. د میډیا له لارې نه او همدارنګه هغه ناظرین او هغه مشاهدین چې د ټاکنو په ورځ باندې د ټاکنو د پروسې نه څارنه کوله، هغوی ټول شکایتونه مکمل ډول باندې درج کړي دي چې تقریبا دغه شکایتونه نږدې 3000 ته رسېدلي دي چې د ولایتي شورا او د ریاست جمهوری په دواړو هغه درغلیو باندې داسې شکایتونه درج شوي دي. دغه درغلیو جزئیات څه دي؟ د چا لخوا شوي شوي دي؟ په څه ډول شوي دي؟ په کوم ځای کې دغه درغلیو ډېر؟ په دې باندې مجموعې کې تاسې یو په دې باندې ټول ملت پوهېږي، په دې باندې ټول ملت پوهېږي، د افغانستان ولس په دې باندې پوهېږي چې درغلۍ چا کړي دي، چا نه دي کړي، د چا د چا رایې ته احترام کړی، چا نه دی کړی. ولې مسله دا ده چې هغه درغلۍ چې هر چا کړي دي، په هغې باندې شکایتونه وجود لري، په هغې باندې شکایتونه درج شوي دي. اوس د شکایاتو کمیسیون ته په کار ده چې دغه شکایتونه چې دوی ته رسېدلي دي، دا په پوره ډاډ او پوره ایمانداري باندې وڅېړي او د افغانستان ولس ته ډاډ ورکړي. هغه اختلافات یا هغه مشکلات چې دوی د کمیشنرانو په منځ کې شته ده، دې ته باید د پی ټکه کېږدي. ملت ته چې دوی ژمنه کړې، ملت ته چې دوی دغه لوړه کړې ده چې موږ به شفافې او ښې ټاکنې ترسره کوو، دغه باور باید ملت ته ورکړي. څه ډول اختلاف دي کمیشنرانو تر منځ؟ دې کې شک نشته چې ګورئ، دا دي نه تنها کله چې قسمي لومړنی پړاو د نتایج اعلانې ده، دا یوه ورځ وځنډېده. تاسو ته که یاد راځي، کمیسیون د ټاکنو کمیسیون اعلان وکړ چې موږ نن په 2 بجو باندې د قسمي پایلې اعلانوو چې تقریبا 50% ولې هلته د خپله د کمیشنرانو په منځ کې چې هغه اختلافات وجود درلوده،
دونه شکل لای چې په دغه ټاکنه دغه 15% ټاکنه او بخښ نتایج اعلان کړي. یعنی کمشنرانو مینځ کې اختلاف په څه باندې ده؟ په دغه مسلې ټاکنه خپلواک کمیسیون کمشنرانو مینځ باندې اختلاف په څه ده؟ یعنی دوی په ځینې په ډلو ټپلو پورې تړلې دي، یا هم له نوماندانو نه په یو ډول نه په یو ډول ملاتړ کوي. متاسفانه چې کله دغه د ټاکنو د کمیسیون د قانون د ټاکنو د قانون مطابق چې کله د ګزینش کمیټه وټاکله، همغلته انصاف ونه شو، عدالت ونه شو، ډلو ټپلو خلک معرفي کړل. داسو کې معرفي کړل چې هغه یو چا پورې مربوط و، د یو وزیر ورور و، د یو وکیل ورور و، د یو چا ورور و، دوی په مجموعه یا د چا له خوا نه معرفي شول. دا اوس همدغه مشکل دلته وجود لري چې د یو چا په یو څوک د یو چا په طرفداري کې بل د بل طرفداري کې مالته و چې ټاکنې د ټاکنو پایلې وځنډېدلې قسمي پایلې، د ټاکنو خپلواکي باندې دا خو تاثیر کوي، د خپل بې طرفي دلته نه ده. مسله دا ده چې تر څو پورې چې ټاکنو کمیسیون په شفاف او عادلانه شکل د خلاصو دروازو تر شا ملت ته دغه پایلې په ډېر مستقیم ډول اعلان نه کړي، تاسو ته باور درکوم چې ملت باور به حاصل نکړي. د مخه ځینو نور مدني ټولنو هم دغه اعتراض کړی و چې د ټاکنو بهیر په یو ډول د دوی نه پټ ساتل کېږي، یا هم دوی صحیح ډول نظارت نه شي کولای. فکر کوئ چې دغه بهیر چې روان دی، یا هم د قسمي پایلې اعلانېږي، دا په یو ګونګ حالت کې دي؟ زه د هغه مدني ټولنو یا هغه اعتراض شو زه بالکل هغه سره موافق یم، هغه زه ته ادومه، ځکه چې تر اوسه پورې هم دغه کومې رایه چې شمېرل کېږي یا د دې پروسه هغه کېږي، ټولو مدني ټولنو ته د دې دروازه وازه نه ده. په بعضې وختونو کې قطعا اجازه ورته نه ورکول کېږي. ډېر داسې مسایل شته ده چې د مدني ټولنو وګوري، مدني ټولنې د افغانستان د ولس نه نمایندګي کوي، مدني ټولنې د افغانستان د ولس او د حکومت په منځ کې یو پل ده. کوشش کوي چې هغه شفافیت چې د ملت په وړاندې باید اعلان شي، دا باید وڅاري، دا باید وګوري چې آیا واقعا دغه څوک چې د ملت سره جفا کوي هغه باید قانون منګولو ته وسپاري، هغه باید ملت ته معرفي کړي، هغه باید ملت ته ووایي چې دستا د پاکې او هغه ارادې سره چې په هغه ورځ باندې ته راووتلې له کوره سره د ټولو خطرونو خپل وینه دې په لاس کې ونیوله، او د دې ملت د جوړېدو د افغانستان د ثبات لپاره تاسو کار کوو، دوی په دغه حالت کې دوی سره خیانت کوي، دا باید ملت ته معرفي شي. ولوکه یو حالت کې که دغسې یو ګونګ حالت وایي، نو فکر کوئ چې کومه کیسه روانه ده، بیا هم د قسمي پایلې چې میلانېږي، دا هم په یو ډول نه په یو ډول د فشارونو مسله مطرح شول زمخ په رسنیو کې چې په دین خبرت کمیسیون باندې ځینې فشارونه دي، او د فشارونو نتیجه کې دا ډول قسمي رای پایلې اعلانې کوي. کومه موږ مشکل چې لرو، متاسفانه چې موږ دوه مشکل لرو په دې په افغانستان کې، یو دا چې موږ تر اوسه پورې ثابت او قوي پارلمان نه لرو. یو چمداس په درغلیو باندې رامنځته شو، ستاسو په یاد وي چې په تیر ځل کې درې شپېته کسان د یو ځانګړې محکمې له خوا نه وویستل شو، ولې حکومت د هغې په ځای باندې اته کسان نه وویستل، د ځانګړې محکمې ته هېڅ درناوی ونه کړ. دومره موږ قوي محکمه نه لرو. که چېرې په افغانستان کې موږ قوي محکمه ولرو، او ملت دغه مدني ټولنې دادخواهي وکړي، دغه ملت مدني ټولنې عدالت غوښتنه وکړي، او هغه څوک چې د ملت په حق کې ظلم کوي هغه محکمې ته معرفي کړي، محکمه کې په بل ځل باندې هېڅکله به دا کار نه وای شوی. که هغه ځل حکومت د همغه ځانګړې محکمې حکم منلی وای، دی عملي کړی وای، زه تا ته باور درکوم چې نن به دغه کوم اختلافات چې د کمیشنرانو د کمیسیون د انتخاباتو کمیسیون د شکایتو په منځ کې دا به نه و شوی. بنا ان اوس په کار دا شی ده چې د کمیسیون د انتخاباتو د ټاکنو کمیسیون د شکایتو کمیسیون د خلاصو دروازو تر شا درازي خلاص کې د مدني ټولنو په مېز باندې ملت کله حتی مرتب اجازه ورته باندې د شکایتونو چې سیرل کې یا خو د خلاص دروازو مخ کې کپاغه باندې تاثیر درازد. موږ شکایتونه درې زره شکایتونه لرو، هغه شکایتونه چې د شکایتو کمیسیون د خلاص دروازو تر شا کړي دي، هغه په مجموع کې سل شکایت هم نه دي سړي د میډیا په مخ باندې. ولې مسله دا ده چې مدني ټولنو ته باید چانس ورکړي، مدني ټولنو ته باید اجازه ورکړي چې تر څو پورې راشي او هغه بهیر له نزینه وګوري، او ملت ته همدا مدني ټولنې بیرته ځواب ووایي چې واقعا هغه څه چې د ټاکنو کمیسیون کړي دي، د شکایتو کمیسیون کړي دي، دا زموږ ستاسو نن سبا څومره جدي دي دغه شکایتونه چې باید وڅېړل شي. دې کې شک نشته چې دا شکایتونه به په متوسط حالات کې وي، جدي حالات کې به وي، داسې شکایتونه به وي چې کېدای شي په شخصي مسلو باندې به شوي وي. ولې دلته په کار دا شی ده چې متخصصین ورته په کار دي، داسې متخصصین ته په کار دي چې واقعا د هغه شکایتونو چې هغه په هغه مراکزو باندې شوي دي هغه وڅېړي، او هغې ته واقعا ځواب ولري. دوه مسله دا ده، اوس دلته موږ د پاکې او ناپاکې رایې لرو. په دې کې کمیسیون د ټاکنو اوس وګوري، لومړی 10% قسمي پایله چې اعلان شوې د ټاکنو کمیسیون خپله دا خبره ومنله چې پاکې
پاکی پاکی ناپاکی دواړه وي هم پاکی وي هم ناپاکی په دوم ځل وویل چې په دې کې پاکی نه وي څه ثبوت درلوده شه دې کې پاکی دا ټولې پاکی رایې دي دی په دوم ځل باندې چې کله مجموعه نه سلوخ اشاریه تقریبا شپږ فیصد او غالبا نه سلوخ اشاریه وشپېت فیصد کله چې دغه پایله اعلان شوې دا قسمي پایله په دې کې وایي دا ټولې پاکی دي کوم ثبوت لري ملت تا کوم هغه روښانه هغه لري چې دا ټولې پاکی رایې وي ولې تاسو وګورئ هماغه ورځ کې دغسې یو حالت کې چې پاکی او ناپاکی رایې بېلې نه دي اجازه راکړه په هماغه وخت کې چې کله دغه پایلې اعلانې دي دا قسمي پایلې اعلانې دي د مدني ټولنو غړو اعتراض وکړه کله په یاد راځي چې په دې کې پاکی او ناپاکی رایې نه دي جدا شوي په دې کې اوس هماغه اوس که په دغسې یو حالت کې ننګ صاحب که په دغسې یو حالت کې قسمي پایلې اعلانېږي فکر نه کوئ چې د ولس ذهنونه مخشوشوي دا که پاکی او ناپاکی رایې بیا په راتلونکي سره بېلېږي د یو کاندید فیصدي ډېره ټیټه راځي یو بل کاندید ډېر لوړ ځي یو خپله سوال نه پیدا کوي د ټاکنو کمیسیون په تقسیم اوقات یا په سکیجول کې قسمي نتایج په هیڅ ځای کې ځای نه لري دوم دا په قانون کې هم قسمی نتایج نشته ولې مسله دا چې ملت انتظار باسي دا چې ملت فرزن د دې انتظار باسي چې موږ د رایو نتایج څنګه کیږي ځکه ډېر لویه مرحله وه تقریبا پنځشنبه ورځ راتلونکي څلورم د ثور باید د ټاکنو کمیسیون مجبور او مکلف د خپل تقسیم اوقات چې ملت ته اعلان کړی ده ولس ته ویلي چې موږ په څلورم د ثور تاسو ته موږ ابتدایي نتایج لومړني نتایج د ټاکنو اعلانوو د هغې نه بعد چانس ورکول کیږي چې په همدغه ابتدایي نتایجو باندې شکایت کمیسیون ته لاړ شي او شکایت کمیسیون بیا په همدې باندې غور وکړي که چېرته د ټاکنو کمیسیون دومره مطمئن وي چې دغه رایې کاملا پاکې دي تاسو ولیدل په کانفرانس کې یوسف نورستاني وویل چې کاملا دا پاکې رایې دي ښه که د پاکې رایې وي د ابتدایي نتایجو نه وروسته چې دا کله هغه ته ځي د پلټرېشن دپاره د شکایتو کمیسیون ته ځي هلته بیا پلټر کېږي نو دا خو پاکې دي بیا شکایتو کمیسیون ته ضرورت څه ده چې نشته ضرورت بناان دلته مسله ده همدغه پنځه سوه شپاړس مرکزونه چې اوس شکایتو کمیسیون لست ورلېږلی چې دغه رایې باید په یو ډول نه په یو ډول قرنطین شي دا خپله سوال پیدا کوي دغو ټولو مسلو ته په کتو سره فکر کوئ چې کومه سیاسي لوبه روانه ده زه په دې باندې نه پوهېږم چې نه په دې باندې بحث کوم چې سیاسي مسایل به په کوم شکل باندې ولې زه د مدني ټولنې د یو فعال په صفت باندې دا بیا هم زه تکراروم چې د ټاکنو کمیسیون او د شکایتو کمیسیون باید ولس ته قناعت کوونکی ځواب ووایي داسې قناعت باید د ولس حاصل کړي چې هغه تاسو چې کومې رایې استعمال کړې وي هغه موږ جدا کړی شو تاسو وګورئ په دې کې ډېر مسایل وو چې کله د ټاکنو د کمیسیون نه مخکې موږ دا موضوعات دغه مشکلات موږ د کمیسیون سره شریک کړل په غیرتو کرتو سره چې په ډېرو ځایونو کې داسې ګروپونه تنظیم شوي وو چې د ښځو په نوم باندې چې عکسونه نه لري د دې کارتونه یې ترلاسه کول د دې په خاطر هماغه کارتونه چې په ګروپي شکل باندې سازماندهي شکل باندې دا اخیستل شوي وو دا په د ټاکنو په ورځ باندې استعمال شو د ښځو د نوم نه ګټه پورته شول او دا استعمال تاسو اوس به موږ ګورئ چې کله اخره نتیجه اعلانېږي ډېرې رایې به د ښځو وي بناان او موږ په دې وطن کې په دغه شرایطو کې د ښځو د کارت نه ډېرې استفادې کړې د درغلۍ تقلب د تخطۍ د دې ټولو دپاره د ښځو هغه نه استفاده شوې نه صحیح بله موضوع دا ده چې تاسو په نن په خبري کانفرنس کې وویلې چې د زورواکو شتون او صندوقونه په زور ډک شوي دي دا څومره جدي دی او څومره په پایلو باندې جدي اغیزه کولای شي نن کانفرنس د اکسین شبکې چې کوم کانفرنس درلوده د دې کانفرنس اصلي موخه په دغه ورځ باندې د افغانستان ملي ځواکونو ملي امنیت ملي پولیسو ملي اردو د دې تقدیرول وو د افغانستان د ولس نه مننه وه تشکري وه او همدارنګه د دې ګډون حضور د دې نه ولې دې کې شک نشته چې زورواکو اغه زورواکو چې په مناطقو کې حاکمیت لري هغه صندوقونه په زور ډکړي دي په غیبن شواهد مدارک دلا دا ټول شیان شته ولی اوس په کار داشه دا ټول شیان د شکایت تر کمیسیون رسیدلې دي اوس چانس د کمیسیون د شکایت او د ملت پر وړاندې باید دا شکایتونه وسیړي هر هغه ځای کې چې تخته شي وي زورواکي پکې لاسوهنه کړي ده دا باید دغه رائے باید د پاک رائے نه جدا شي او پاک رائے باید ولست اعلان شي ولو کا ګوري تاسو وسو ګوري ډیر داسې اوازې شته چې باید ائتلافي حکومت راشي او دا راشي ولې موږ په افغانستان کې هیڅ قانون کې هیڅ نوې ائتلافي حکومت لپاره پیشبیني نه لرو یوازې زموږ ټاکنې دي 500 جمعیه او 500 جمعیه پرانی شي دوم پړاو ته بځي په دوم پړاو کې به د دوه مخکښو کاندیدانو په منځ کې به ټاکنې کیږي چې کله دوه مخکښو کاندیدانو په منځ کې ټاکنې وشولې د دې نه وروسته هر چا چې ډېرې رایې وګټلې امغه د افغانستان د جمهور برندای لانی کدا غرای نه پاک او نه پاک رای نه بیلیږي او څوب د زورواکو پرای باندې بل اخر راځي دا به بیا څه ډول حکومت یو کچیر ته هر هغه پایله چې هغه د افغانستان ولست منظور نوي
او هغه د افغانستان ولست اعلان شي هغه به یو نامشروع نظام رامنځته کی او هغه نامشروع نظام نشي کولای چې دوام پیدا کی ځکه که چېرته د ملت باور پرې باندې چا په هر هغه چا باندې چې ملت باور کړی وي صندوقونو ته تللي په رښتیا سره رایه ورته اچولې ده رایه ورکړې ده هغه هر څوک چې وي که هغه د افغانستان رئیس جمهور شو هغه په راتلونکي کې کولی شي د افغانستان د دې بحران نه وساتي د افغانستان کې کار هم وکړي د افغانستان هم د دنیا اعتماد حاصل کړي هم د افغانستان د ولس صحیح بله مسله تاسو وایاست چې د ټاکنو کمیسیون لخوا بشپړ پلټنه او تفتیش ته ضرورت ده په ځینو مواردو کې ځینو کوچنیو تېروتنو له امله هم د رایو باطلېدل له قانون سره په ټکر کې دي دغسې یو څه بېلګه یې لرئ چې د کوچني سرغړونې د کوچنیو سرغړونو له امل نه او یا هم دغه کوچنۍ سرغړونې کومې دي د دغو کوچنیو سرغړونو له امل نه ځینې رایې باطلې شوي ګورې ډېر داسې مسایل شته ده چې په 2009 کال ټاکنو کې هم یو شمېر تقلب ترسره شو اغه ورسته ورسته افشا شو دا موضوع تاسو ته هم معلومه ده تاسو هم په دې باندې پوهیږئ چې دا ورسته ورسته افشا شو ولې اوس هم زموږه هیله زموږه توقع دی ولست توقع دی افغانستان د خلکو توقع دی د دې دوه کمیسیونونو نه ده دا اوس کچیر ته پرختیا سره او صادقانه واقعیا د افغانستان د خلکو د دې د دې د دې د تیرو سول سیسو غمیزې د دې قربانیانو لپاره دغه کمیسیونونو کمشنران یا دغه مسؤلین په اختیار سره په صداقت سره دغه رای وسی لیزت ته باور درکول شم چې په دې په خپ وي چې دغه رای پاکی دغه نه پاکی دي او کچیرته هغه ګروپونه هغه ډلې چې په داخل د کمیسیون د شکایتو او داخل د کمیسیون د انتخاباتو کې په دې دواړو کې حاکم دي د هغې خبرې ومني زه تاته بیا هم باور درکوم چې هر هغه نظام چې وروسته د جوزا د میاشتې نه رامنځته کېږي هغه به د افغانستان د خلکو ته د منلو وړ دغه تغییرات چې له 2009 کال نه د دغو ټاکنو لري قوانین ورته قوانین لري د غوراوي د کمیټې لخوا نه کمیشنران وټاکل شول طرزالعملونه جوړ شوي دي فکر نه کوئ چې دا کار یې لږ څه اسانه کړی دی نسبت 2009 انتخاباتو دې کې شک نشته خو بیا هم زه هم دې خبره تکراروم که چېرته دغه کم وسایل چې دی په لاس کې لري کوم لواحې چې دی جوړې کړې دي د دې لواحو د تطبیق لپاره اوس وګورئ موږ تاسو انتظار باسو چې واقعیا هغه سکیجول چې ملت ته اعلان شوی په څلورم دسمبر باندې د ټاکنو کمیسیون په رښتیا سره دغه ملت ته د لومړۍ پایلې اعلانوي که او ځنډوي دوه مسله دا ده اوس وګورئ یعنې ځنډېدلو تشویش هم شته چې ځنډېږي داسې داسې امکانات دغه بله ورځ هم ماته نور وویل چې کېدای شي موږ د انتقال د قدرت د جوزا په لومړۍ نیټه کېدای شي ونه شي دغه قانون اساسي که صراحت لري چې جوزا په لومړۍ نیټه باید یو رئیس جمهور نه بل رئیس جمهور ته قدرت انتقال شي ولې مسله دا ده که چېرته بیا هم دغه د ملت پر وړاندې هغه ژمنه چې دی لري د ملت پر وړاندې هغه هوډ چې دی کړی ده که چېرته په هغې باندې په رښتیا سره ودرېږي او هغه سکیجول چې ملت ته اعلان کړی تاسو ولیدل چې کله د کاندیدانو لومړنی نیست او نهایي لیست اعلانېده هغې کې هم ډېر ځنډ رامنځته شو بناً موږ هم دغه ترس او دغه تشویش لرو مدني ټولنه هم دغه تشویش لري چې خدای مه کړه چې د څلورم د هغه نه لومړنۍ پایلې وځنډېږي وروسته او بیا به نهایي پایلې دلایل دا کېدلی شي چې کمیسیون خپلو کارونو ته په وخت رسیدګي ونه کړله او که نور سیاسي دلایلو فکر نه کوم ځکه تاسو مخکې دا خبره او کولا چې د ټاکنو کمیسیون د هغه سکیجول مطابق یا د هغه تقسیم اوقات مطابق چې موږ مخکې نه اعلان کړی وو د هغې مطابق دی د ټولو لوایحو د ټولو کارونو مطابق دی د هغه زمان او ټول په نظر کې نیولی وو چې دوی کولی شي چې دغه موضوعات ته لاسرسی وکړي اوس په کار دا شی ده چې دوی باید هیڅ نوع فشار ته غاړه کې نه دي او ملت ته باید دوی ژمن پاتې شي او یوازې دغه لومړنۍ پایلې او نهایي پایلې په خپل وخت او زمان باید ملت ته او څه فکر کوئ چې ټاکنې دویم پړاو ته ځي دې کې موږ تر کوم ځایه پورې چې تقریبا نږدې 50% نتایج اعلان شوي دي تر اوسه پورې هیڅوک په دې باندې توانېدی چې 50 جمع یو پوره کړي کېدای شي د دې کې ډېر داسې ولایتونه وي چې د یو کاندید پکې رایې ډېرې حساب شوي دي بل پکې زیاتې حساب شوي دا کېدای شي تغییر وکړي کېدای شي داسې کاندیدان چې هغې تقریبا تر اوسه پورې په فیصدي کې لا نه دي راغلي 0.3% ولي هغې 2.5 ته جګ شي داسې کاندیدان چې هغې فرضاً ټیټې رایې وړي هغه 10 وړي یا 9 وړي یا 8 وړي یا فرضاً 15 هغه کېدای شي په څلوېښتو ته چې شي 50 چې بنا ان نو د دې موږ به انتظار وباسو چې د ټاکنو کمیسیون لومړنۍ پایلې چې کله اعلان کړي نو موږ تاسو کولی شو ولې ډېر احتمالات د شته ټاکنې بدو او کمیسیون چمتواله ورته لري فکر کوي زه فکر کوم چې تر کوم ځای پورې موږ مشترکه غونډه د هغه سره درلودلې د کمیسیون د غړو ساتل ډېر هدا پورې زموږ په مجالسو کې د اکسین د شبکې په مجالسو کې امرخیل صاحب ډېر اشتراک کړی دا هغه وایي چې موږ ټول تخنیکی
مواد د دوم پړاو د پر آماده دي او یوازې او یوازې د تاکنو د پانو چاپ ته چې یوازې همدا نه لرو همدا به چاپو موږ هیڅ نو مشکل نه لرو په دوه هفتو کې موږ کولی شو چې ټاکنې د دوم پړاو ترسره کړو او دغه دویم پړاو به فکر کوئ چې په قانوني وخت چې ورته ټاکلی ده په هغه وخت نو بیا هم زه دا خبره کوم که چېرې د ټاکنو کمیسیون خپل ژمنتیا یا خپل هغه هوکړه چې د ملت په وړاندې کړې ده دې ته ژمن پاتې شي تاسو ته باور درکوم چې کولی شي صحیح که څه هم تاسو په خپلو خبرو کې ورته اشاره درلودله چې کوم مواردو ته شکایت کمیسیونونه دغه شکایتونه څېړلو لپاره او د ټاکنو خپلواک کمیسیون باید متوجه شي اوس که په آخر کې یوه دقیقه وخت لرو مشخص وایاسئ چې کوم موارد ډېر مهم دي چې باید دواړه کمیسیون ورته متوجه په دې کې اوس ګورئ موږ په ډېر حساسه مرحله کې یو هم د ټاکنو کمیسیون په ډېر حساسه مرحله کې ده او هم د شکایتو کمیسیون په ډېر حساسه مرحله کې ده اوس په کار دا شی ده د ملت د قناعت لپاره باید د خپل دروازې د ملت په مخ باندې د مدني ټولنو پر مخ باندې د سیاسي حزبونو پر مخ باندې او همدارنګه د کاندیدانو په استازو باندې خلاصې پرېږدي چې تر څو پورې واقعا هغه سنه باید دوی نظارت وکړي چې د پاکو د ناپاکو د رایو د جدا کولو لپاره دوی خپل هم اده لري چې موږ پاکې رایو د ناپاکو رایو نه جدا کوو بنا ان ولس هم باید په دې باندې پوه شي ولس هم باید په دې باندې قناعت شي زما مشخصه غوښتنه دا ده چې د خلاصو دروازو تر شا او دروازې باید د ټول ولس د ټول ملت بالخصوص د مدني ټولنو په مخ باندې چون دی مدین ټولن دی چې د ملت او د دې په مخ بل خصوص د دې شک نشته چې خپل مطبوعات هم د مدین ټولن یو برخه ده سید ډیر مننه کور دی بدن نک صاحب چې بس کې در سره غډونو ک کور مده ژوند دی وسی تاسو ما ګران دوستانو له تاسو نه هم یو نړۍ مننه چې تر دې د مل مخ سره واس د خبرونه هم دومره و تاسو زموږ راتلونکو خبری سرویس دی و بجو خبرونه هم مهره وي تر بیا مو علامه شي